حضرت علی کرم الله تعالی وجهه یو ځل یو کافر سره په جنگ کې غالب شو په هغه باندې او دې دغه کافر په سینه باندې کېناستو دا کافر ولګېدو او د حضرت علی کرم الله وجهه په مخ مبارک باندې لاړې ټوکړلې چې لاړې ټوکړې حضرت علی کرم الله وجهه ته نه پاسېدلو د سینې نه پورته شو ا د قتل اراده چې کړې وه هغه اراده ترک کړله دا کافر حیران شو تپوس ته نه کوي چې ته خو په ما باندې غالب شوی وې په ما قادر وې زه دې قتلولی شومه او د هغې باوجود ته زما نه پاسېدې په دې راز مې پوه کا حضرت علی کرم الله وجهه ورته فرمایي ما چې ته قتلول ستا دا قتلول خالص د الله د رضا دپاره و د خدای د رضا دپاره مې قتلولې لیکن کله چې تا زما په مخ باندې لارې ټوکړلې نو ماله غوسه راغله بیا د غصې په نتیجه کې که ته ما قتلولې نو ستا په قتل کې د الله رضا یوازې نه وه زما د غصې دخلم پکې و ما په مخ دې لاړې ټوکړې دا کار مې خالص د خدای د رضا دپاره نه کړې ځکه چې غصه راغله او په مخ باندې د لاړو را ټوکلو یو وجه امستا په دې قتل کې ما ته راغلله د دې وجه نه درنه زه پورته شومه چې دا کار مې خالص د خدای د رضا دپاره کېږي نه حضرت علی کرم الله وجهه چې ورته کله دا فرمایل دغه کافر کلمه وویله لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وویله نو زما وروڼو تقوا وای دی ته چې زمونږ هر کار د خدای د رضا دپاره شي یو بزرګ دی شیخ ابو الحسین نوری رحمت الله تعالی علیه د یو ځل د دریاب غاړې ته لاړ دی یو کشتی راغله دریاب کې د دریاب په غاړه باندې کشتی ودرېده منګي ته نه راکوزېږي دا بزرگ شیخ ابو الحسین نوری رحمت الله علیه کشتی والا نه پوښتنه کوي دا منګي د څه دپاره دی څه شی پکې دی څه شی دی کشتی والا ورته وایي دې کې شراب دي دا شراب چا دپاره راغلی کشتی والا وی دا خلیفہ معتزد باللہ دا پار راغلی دی دا عباسی دور خلیفہ دی دیر خوبے پکی وی خو سره د خوبونه پکی نقائص هم دیرو شیخ ابو الحسین نور رحمت اللہ علیہ چکل واردل چی دی منگو کی شراب دی دا خلیفہ وقت دا پار راغلی دی یو لرګي یې وکته او په دې منګو یې شروع کړه ماته یې لس منګي نه یې مات کړ لسم منګي چې ماته لاس یې بند کړ ماته نه کړ خلیفه ته پته ولګېده شیخ بزرگ شیخ ابو الحسین نوری رحمت اللہ علیہ تا دا پارچ دا شراب و کم منگی راغلی واغی مات کرو مات کرو نو چونکہ دا خلیفہ وقت دا پارا دا شیرات لو نو دا براہ راست پیشی خلیفہ وقت توا خلیفہ وقت وی رہے والے ماتا
لاړ شیخ ابو الحسین نور رحمت الله علیه د خلیفہ دربار کې ودرېد. خلیفہ پوښتنه کوي دا منګي دی ولې مات کړ؟ دا منګي دی ولې مات کړ؟ ته چا محتسب مقرر کړی چې دا کار دی وکړو؟ شیخ ابو الحسین نوری رحمت اللہ علیہ ورطا فرمائی او دا محتسب ما ما تا دا فیصلے حق حاصل دی ما مات کل ورطا تا چا محتسب مقرر کری؟ شیخ ابو الحسین نوری رحمت اللہ علیہ فرمائی چاچے تا خلیفہ جوڑ کرے اغز محتسب مقرر کرے ما تالا دا خلافت اللہ در کرے دے آزمائش دے پارچا بانے چالا بادشاہی ورکی سوگ ملنگ کی پچا بانے بادشاہ ہے کہ امتحان دے پچا بانے فقیر ہے کہ امتحان دے کم ذات چت خلیفہ مقرر کړی تاله خلافت در کړی دی آغا ذات اللہ ز محتسب مقرر کړی ما نو مسلمان نو مسلمان کار دا دی چې کله دی ناجائز او حرام کار وګوري دی به هغه کار د هغې د ختمولو کوشش به کوي. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. مسلمان کار دی حرام او ناروا کار یو کتر د لاس طاقت شته د لاس په طاقت به بندي د لاس طاقت نشته د جبې طاقت شته واز نصیحت کولی شي د جبې طاقت به استعمال کی د جبې طاقت هم نشته خبره نشي کولی نو په زړه کې به د هغه ګناه د کار نه نفرت کوي. خلیفه ورته وایي ته چا محتسب مقرر کړی وي چې چا ته خلیفہ مقرر کړی؟ تپوس ته نه کوي. وی ښه دا راته ووایه منګي لسو تا نه مات کړل دا یو دی ولې پرېښو؟ په دې راز باندې مې پرېښه. شیخ ابو الحسین نوری رحمت اللہ علیہ فرمائی خلیفہ دا نہ منگی چھ میں ماتول دا خالص دا اللہ دا رضا لپارو پزے کے زمان دا نفس خواہش شامل نو خودے لسم منگی لچراغ لب او اغلمی گزار ورکو او ماتو میں نو پدے زرکی میں یو لوئی راغلا پدې زړه کې مې دا خبر راغله چې شیخ ابو الحسین نوري ډېر لوی کمال دی نن وکړو د خلیفه وخت د شرابو منګي دې مات کړل ډېر لوی کار دې وکړلو وې دې کې زما د نفس دخل راغی د دې وجه دا کار مې خالص د الله د رضا لپاره بیا نه کېدو نو دا یو منګي چې مې پرېښودو په دغه وخت کې په دې کې زما د نفس دخل راغی زما د نفس کې له غرور راغی چې ته دونه لوی سړی دونه لوی کار دی وکړو چې د خلیفه وخت دپاره راغلی شراب چې دي د هغې منګي دې مات کوه هغه دې توی کړه وی دا کار مې د نفس دپاره کېدو نو دا یو منګي مې بیا د دې وجې نه پرېښودو. خلیفه وخت ورته ووی ویزه د نن نه ته ما محتسب مقرر کړي ته دا کار کوه عرض ما دې پورې کوم چې زمونږ د هر کار د کولو بنیاد چې دی هغه الله راضي کول دی دا الله اطاعت دی
الله وی دا کار وکړه دی وخت کې کوه، الله وی دی وخت کې دا کار مکوه. نو الله پاک دې زمونږ او ستاسو دا راتلونکې میاشت د رمضان دا ډېر خیر سر راولي. الله دې مونږ ټولو ته زندګي را نصیب کړي او په دې میاشت کې دې الله پاک د هغه عباداتو توفیق راکړي، د هغه کارونو توفیق دې الله راکړي چې الله او د الله رسول په باندې خوشحالېږي، او کوم باندې چې الله او د الله رسول ناراضه کېږي الله پاک دې د هغه اعمال او هغه کارونه مونږ او تاسو په دې مبارکه میاشت کې وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.